شروع کوم په نام د خدای چې بخون کې او ډیر مهربانه دی زما ډیر محترم ډیر قدرمن مشران وقار علی شاه صاحب تاسو ډیر زیاته مننه چې تاسو دومره خپل تاسو چې کم قیمتي وخت دی هغه تاسو وستې دی تاسو راغلي د زنانو د پاره د هغې حوالې سره چې کم ستاسو ستړي دي اجاز صاحب سهیل صاحب تاسو ډیر زیاته مننه نور زموږ مشران رفاقت شاه صاحب ناستې دلاور رور او دلته چې کم ځوانان ناستې او په خاصه توګه ټولې خویندې کمی چې د هرې ضلع نه راغلي دي زموږ ایکس ایم پی ایز دي زموږ صوبی عهدیداری دي زموږ د ضلعو او د مرکز عهدیداری دي ستاسو د ټولو ډیره زیاته مننه یقینا چې د باچا خان مرکز زما په خیال چې دا نن کومه غونډه ده او د دې کمی ستړي دي نو په دې خبره ډیر ویاړ کوو چې عوامي نیشنل ګوند یو داسې سیاسي ګوند دی چې هغې همیشه د ښځو د پرمختګ دپاره د ښځو د رایټس دپاره په هر فورم باندې صرف خبره نه ده اوچته کړې بلکې هغې عملي ګامونه پورته کړي دي او زما په خیال د هغې ثبوتونه ستاسو ټولو په وړاندې دي زه ډېره زیاته مننه کوم چې باچا خان بابا مرکز کې چې کوم دا نن ورځ چې ده دا وټاکلې شوه او په دې کې بیا زنانو ته دا موقع ورکړی شو چې زنانه چې دي هغې دي چې کوم کامی تحریک وو د پښتون چې کوم کامی تحریک دی په هغې کې د ښځو کردار سو او بیا ښځې چې کومې دي چې په هغه وخت کې کمې ښځې راوتې وې نو هغوی ستونزې سوې ستونزې کمې وې چې ایته را مخامخ وي او په کم حالاتو کې هغوی خپلې ستړې کړې وې د باچا خان بابا کومه کومه خبره به سړی یادوي چې مونږ هغه پښتو کې وایي چې د کاڼي کرښې دي نو زه خو اوس موجوده حالاتو کې چې مونږ ګورو او بیا مونږ هغه د باچا خان بابا هغه ستړې چې کله به باچا خان بابا دا سټرګل شروع کړو د خدای خدمتګار تحریک نو اولنۍ خبره خو د عدم تشدد خبره چې کومه ده زما په خیال د زنانو حوالې سره که مونږ دا خبره وکړو چې د عدم تشدد چې کومه فلسفه د بابا وه نو د ټولو نه زیاته که زه وایمه چې زمونږ ټول رڼا زلمي په هغې باندې لګیا دي عمل کوي خو د ښځو حوالې سره زه وایمه چې ښځه چې ده هغه امن پسند ای ښځه که په کور کې ده هم امن پسنده ده تاسو ګورئ که په کور کې بچی چې دی هغه په جګړه شي نو ښځه غواړي چې هغه دی په هغې کې خپل ځان ته به تکلیف ورکوي خو هغه غواړي چې په کور کې دننه دی امني که بهر چېرته تاسو ګورئ چې د تشدد خبره کیږي نو په هغې کې هم ښځه کوشش دا کوي چې هغه دې د تشدد په ځای د عدم تشدد لاره خپله کړي او په دې کې تاسو کتلی دي چې په کور کې په زنانو باندې کله زیاتې کله سخت هغه زموږ د پښتنو معاشره ده او داسې قسمه ستونزې مخې ته راځي نو په هغې کې هم زموږ زنانه کوشش دا کوي چې هغوی د تشدد لاره خپله نه کړي زه کله هم دا خبره نه منم چې زنانه چې دا کومه چې د صنف نازک ټکي یوز کیږي د ښځې دپاره یا نور داسې زنانه چې کومه ده زه وایم چې یو زنانه چې ده هغه بچی پیدا کولی شي نو د هغې نه زیات سخت وخت خو زما په خیال بل نشي کېدی بلکې د شهیدانو خبره کیږي که څوک وایي چې شهیدان نو زما په خیال زنانه چې کومې دي په دغه حالاتو کې چې څومره حالات راغلي دي د باچا خان بابا د تحریک حواله چې باچا خان بابا کله دا خپل تحریک شروع کړو او په هغې کې هغه مشران یې سهیل صاحب دو ته زیات د دوی چونکې ریسرچ کړی دی کور په کور تللی دي دوی ته زیاته پته ده چې دومره سخت حالاتو کې هم باچا خان بابا چې کله خبره کړې وه نو هغه دا وایي چې که تاسو غواړئ چې ستاسو قوم دې ترقی وکړي که تاسو غواړئ چې ستاسو بچی چې دی د هغې مستقبل دې روښانه شي نو تاسو خپلې بچی تاسو خپلې لوڼه تعلیم یافته کړئ او باچا خان بابا یو داسې ملنګ یو داسې خدای خدمتګار یو داسې شخصیت و یو داسې زبرګ و چې هغه به صرف خبره نه کوله هغه به اول هغه خبره عملي کوله تاسو ګورئ که باچا خان بابا دا ویلی دي چې تاسو دې د خلکو خدمت وکړي نو باچا خان بابا دا نه ویلی چې تاسو وکړي باچا خان بابا اول په خپله تللی دی او هغه د خلکو اجرې هم جارو کړي دي هغه خلکو ته د صفایې دا نن سبا چې خلک وایي که نه چې مونږ دا وکړو مونږ د صفایې دا زموږ چې پی ټی آی حکومت راغلی دی چې مونږ دا وکړو زه د هغه وخت خبره کوم چې باچا خان بابا د خپل ځان نه به شروع کوله بیا که مونږ دا ګورو چې د باچا خان بابا خلکو ته دا میسج ورکولو چې تاسو خپلې بچی تعلیم یافته کړئ نو هغه د خپل کور نه شروع کړې وه هغه خپله بچی چې دی هغه تعلیم دپاره تاسو ګورئ چې هغه په مدرسه کې کله ولی خان بابا او غنی خان بابا او دغه شان خپل لور هم هغه نو هغه خلکو کې دا اویرنس هم پیدا کولو چې تاسو صرف دا نه چې تاسو ته زه خبره کوم او تاسو یې عملي کوئ هغه وایي چې زه خبره کوم نو زه به عملي کوم بیا به تاسو کوئ
نو آغا شخصیت آغا ملنگ شخصیت زما په خیال چې نن مونږ دلته ناس یو دا نن تاسو ګورئ چې زنانه ناستې دي یا زموږ رونه مشران نو دا د آغا بابا برکت دی دا د آغا بابا هغه چې کوم سټرګل وو چې هغه کور په کور ګرځېدلی وو ما ته دلته د سهیل صاحب یو خبره یاده ده چې هغه په تیر یو هغه کې خبره کوله چې مونږ یو ځای ته تللو وو هلته کې مونږ د چا انټرویو کوله نو دومره لرې ځای وو ما نه هغه نوم هېر دی خو وایي چې مونږ ته ګاډی خراب شو نو چې هغه لار هم ډېره وه شپه هم راغه او خرابې لارې وې نو سهیل صاحب وایي چې ما زما هغه ډرایور وی چې لکه وي لږ ساعت غلی وي بیا وایي چې دا باچا خان بابا دلته څنګه راغلی لکه د هغه وخت خبره چې دلته اوس په دې وخت کې څوک ځینو هغه وایي چې لکه دې داسې حالاتو کې نو چې باچا خان بابا چې لارې نه وي ګاډي نو هغه وسایل چې کوم نن مونږ ته مونږ په کوم ځای کې ناست یو دا وسایل نو د هغې په باوجود باچا خان بابا داسې ځینو ته ځان رسولی وو نو زه خو لکه مونږ خو ډېر خوشقسمته خلک یو چې مونږ ته هغه د میا صاحب خبره چې مونږ ته هر څه دلته اویلیبل دي او مونږ ډېر په تیاره باندې دا هر څه مونږ ته میلو شوي دي مونږ هغه خلک یو چې مونږ خبرې اوس دلته کوو خو چې کم کار وجي کم د باچا خان بابا بیا باچا خان بابا په هر خبره کې تاسو وګورئ چې هغه د زنانو خبره په هر فورم باندې کړې وه او د دې نه تاسو وګورئ چې هغه وایي چې که تاسو یو کام ګورئ چې یاره د هغه کلچر ګورئ یا تاسو د هغه کلتور ګورئ چې هغه به څنګه سویلاس دي نو تاسو هغه وګورئ چې هغوی خپلو ښځو سره د هغوی چې کوم بیهیویر دی د هغوی کومه رویه ده د ښځو سره څنګه ده نو که د هغوی رویه د ښځو سره صحیح نو تاسو بیا ویلی شئ چې دا سویلایز ملکونه دي نو د باچا خان بابا بیا تاسو وګورئ چې کله د بابړې واقع راغه نو دا هغه اویرنس هغه پوهه وه چې کله د بابړې واقع راغه نو په بابړه کې تاسو وګورئ چې زمونږ هغه خویندې مشرانې زه چې په چارسده کې اوس هم کور په کور مونږ ګرځو نو ماته په هر دویم کور کې زنانه به چې کومې مشرانې وي نو آی به ماته د بابړې کیسه کوله او په بابړه کې چې بیا زنانو کومې سختې چې کله دا واقع وشوه او په دې کې دا ټول زمونږ مشران خدای خدمتګار شهیدان شو هغوی په وینو کې لت خط پراتو نو تاسو وګورئ چې دغه زنانه راوتې وي او دا هغه زنانه پښتني زنانه دا د باچا خان بابا هغه برکت وو چې دا زنانه کله راووتې نو دوی د خپلو مشرانو د خپل د هر چا په کور کې چې کوم خدای خدمتګار وو هغه راوتې وو څوک شهیدانو په سوونو تعداد کې او زخمیانو نو هغه ټولو دپاره دغه مشرانې راوتې وي او دغه مشرانو د هغوی پټیم کولی د هغوی خدمت هم کولو او بیا خلک چې چا به دغه راغلي او کوم ډزې کېدې کوم هغه کېدې نو هغوی ته هم دا سوال مینت کولو او دغه د عدم تشدد چې کومه د باچا خان بابا فلسفه ده هم اکه خبره ورته کوله کومه چې اوس مونږ کوو نو دا داسې تحریک دی چې زما په خیال په دې تحریک کې د ښځو کردار د ښځو یو شخصیت چې کم دی پاتې شوی دی نو دا اوسنۍ خبره نه ده او نه دا زمونږ د ګوند لپاره نوې خبره ده ځکه چې مونږ دا کتلی دي چې د بابا په تحریک کې ښځې پاتې شوي دي د بابا په جلسو جلسونو کې خزی راغلی دي او کسوک نه راغلی نو هغوی خپل کور د هغوی خپل کم چې مشرانو هغوی د هغوی په شا ولاړو مونږ وایو که نه چې ښځه چې ده هغه د وجود نیمه حصه ده او زه دا وایم چې د وجود نیمه حصه که څوک اګنور کړي نو هغه انسان ته مونږه ظاهره ده چې نیمه حصه ستا د وجود کار نه کوي خو ډیسیبل شو امازوره شو نو که یو انسان دا وایي چې زه هغه معذوره دی نو هغه به د کام په ترقی کې په پرمختګ کې خپل څومره کردار لوبولی شي نو زما په خیال دا ډیره ضروری ده چې د وجود نیمه حصه مونږ یادو چې زنانه چې دي دا د دې ملک د دې کام نیمه حصه ده دا د وجود نیمه حصه ده نو که دا مونږ اګنور کړو نو بیا به مونږ د دې خاورې د پرمختګ او د دې خاورې د ترقی خبره څنګه کولی شو دا ډیره زیاته مهمه ده او د دې نه علاوه که مونږ اوورآل سټرګل وګورو چې بیا هغه تحریک چې کله شروع شو نو په دې تحریک کې بیا زمونږ مشرانو سره سره دلته کې ډیر داسې نمونه دي چې هغې په دې تحریک کې حصه اخیستې ده او هغې لیکونه کړي دي چې کومې لیکوالې وې په هغه وخت کې چې هغوی لیکونه هغوی د دې کام شعور چې کم دی ظاهره خبره ده چې بابا دا شعور خلکو ته ورکړی او زنانه چې دي هغوی لیکوالې وې او په هغه وخت کې به هغوی د پښتنو د شعور دپاره لیک کولو بیا که مونږ د دې سره سره دا وګورو چې زمونږ د ولی خان بابا ظاهره ده چې یو داسې سیاسي شخصیت یو داسې انسان چې زما په خیال چې صرف به مونږ د دې ملک خبره نه کوو د انټرنیشنل پای چې کوم سیاست وو نو نن هم خلک دا مني او نن هم دا خلک وایي چې د ولی خان بابا چې کوم سټرګل وو د هغه چې کوم سیاست وو د هغه چې کومه پوهه وه نو زما په خیال ډېر کم خلک به
داسی وی زه په دې نړۍ کې داسې څوک نه وینم چې هغه به د ولی خان بابا چې کوم رسد و د هغه کومه پوهه وه هغې ته به څوک رسېدلي. او بل د ولی خان بابا لکه دا خبره چې د هغه خبره چې هغه به همیشه ریکارډ و که هغه به خبره کړې وه که هغه لیک کړی دی که هغه هره خبره کړې دی نو هغه یو تاریخ دی هغه تاریخ پروت دی. او بیا د ولی خان بابا هم تاسو وګورئ چې هغه کله سیاست کولو نو هغه به خلکو ته وایي چې چا به د زنانو خبره وکړه نو هغه به وایي چې زما خو دا یو ښځه ده او ما راویستې ده او ستاسو پوه شي او ستاسو هغه کارونه ځکه چې ظاهره خبره ده چې د هغه کومه ښځه وه هغې خو سیاست کولو. هغه هم بیا د بابا په هغه لار باندې چې هغه د خپل کور نه شروع وکړه. او نسیم ولی بیبي چې کومه ده هغه چې کله سیاست ته راغه تاسو ګورئ چې د هغې ظاهره ده په کوم کور کې تربیت شوې او بیا د ولی خان بابا سره د هغې ژوند و نو د هغې چې بیا کومه سیاسي پویه وه. زمونږ په دې پښتنو تاریخ کې او د عوامي نیشنل ګوند په تاریخ کې تاسو وګورئ چې یو زنانه چې ده هغه الیکشن کوي هغه قومي سیټم ګټي هغه د صوبې سیټم ګټي او بیا چې هغې ته کله دا واک ملو شو چې هغې د صوبې صدارت هم کړی و نو هغې په کومه طریقه کړی و دا هم تاریخ گواه دی چې د هغې چې کوم سټرګل و د هغې چې کومه پوهه وه د هغې چې کومه زده کړه وه ځکه چې د هغې ژوند هم په دغه کورنۍ کې تیر شوی و چا چې د ښځو د پرمختګ دپاره همیشه صرف خبره نه وه کړې هغې عملي کړې وه. نو زما په خیال چې د ولی خان بابا شخصیت او بیا د دې پاټۍ لکه دا ډیره د فخر خبره ده زموږ دپاره ډیره د ویاړ خبره ده چې عوامي نیشنل ګوند یو داسې سیاسي ګوند دی چې په هغې کې د ښځو وینګ نشته او دا کریډیټ دی دا صرف د قومي سطح نه انټرنیشنل لیول باندې خلک دا مني چې عوامي نیشنل ګوند کې وینګ چې دی ځکه چې مونږ په وینګ یقین نه ساتو مونږ وایو چې ښځه ولې وینګ ده ښځه چې دا خو روغه جوړه ښځه ده یو انسان دی نو ته به یو انسان څنګه وینګ تاړې زه خو لکه که زه یو سړی دی او هغه په پاټۍ کې ناست دی نو خو هغه هم اختیار بیا د ښځې دی نو په پاټو کې چې کومې نورې پاټۍ مونږ کتلې دي او هغې مونږ په دې خبره پوهیږو نو هغوی وایي چې دا خو ډېر هغې دپاره هم دا ډېره یو هغه خبره ده چې لکه زنانه چې دي هغه په ډیسیژن میکینګ کې راوستل دا کریډیټ چې دی دا د خدای خدمتګار تحریک زموږ د باچا خان بابا ستړي زموږ د ولی خان بابا هغه سیاست او په موجوده وخت کې زموږ د اسفندیار خان هغه پوهه چې کوم د بابا د طرف نه را روانه ده چې په دې کې وینګ چې کوم دی نو مطلب دا چې ته ښځې یو سایډ ته که او سړی چې دی هغه به ډیسیژن میکینګ کې ناست دی او ښځې به چې دی هغه یو طرف ته نو دا کریډیټ به تاسو د دې پارټۍ مشرانو له ورکوئ چې هغوی وایي چې مونږ په وینګ باندې ښځې جدا کوو نه ښځې په فیصله سازۍ کې موجود دي نو مونږ په دې خبره ډېر ویاړ کوو او مونږ نورو پاټو سره چې کینې نو مونږ هغې ته دا خبره کوو چې تاسو وګورئ چې مونږ په ډیسیژن میکینګ کې یو که په مرکز کې تاسو وګورئ زموږ زنانه ناستې دي نو هغه په مرکز کې داسې نه دي چې کینې بیلې دي هغه زموږ د مشر کابینه چې کومه ده پای کې ده زموږ د صوبې چې دلته ممبران ټولې ناستې دي دا بیلې نه دي چې زموږ څنګه د صوبې صدر مشر دی نو بیا په هغه کابینه کې زموږ ښځې ناستې دي. دغه شان تاسو بیا په ضلعو کې وګورئ بیا تاسو ښکته ګراس روټ ته وګورئ چې مونږ په خلکو کې دا پویه راولو چې دا نه ده مونږ ته کله کله دا مشران خو نه چې زموږ کوم داسې یونین کونسلو کې تنظیمونه وي نو هغوی به مونږ ته ریکوست وکړو چې یاره چې دا تاسو دا وینګ والا کیسه وکړئ نو ښځې به ډېرې مونږ وایي چې مونږ داسې تحریک چلو چې مونږ په دې کې دا نه غواړو چې تاسو دې بیلې شي مونږ به دلته ځان راولو او مونږ به خپل ځان نن چې دلته دا ټولې ناستې دي نو د هغې وجه دا ده چې مونږ ته دا خولې شوي دي چې تاسو د ډیسیژن میکینګ تاسو د فیصله سازۍ حصه یې نو دا کریډیټ چې دی دا زما په خیال په ټول ملک کې تاسو سیاسي ګوندونه وګورئ عوامي نیشنل پارټۍ ته دا کریډیټ ځي چې هغوی په دې شي باندې یقین نه دی ساتلی. دې نه علاوه مونږ که د پارلماني سیاست خبره وکړو چې زمونږ پارلماني چې کوم سیاست دی ظاهره خبره ده چې په دې ملک کې استوګنه کې د خپل رایټس خبره کې د خپل نوم خبره کې د خپله خوره خپل اختیار خبره کې نو ظاهره خبره ده چې پارلماني سیاست کې که بیا مونږ وګورو نو په هغې کې په جنرل سیټ باندې زموږ زنانو الیکشنې کړي دي او په کافي تعداد باندې وخت په وخت د نسیم بیبي نه چې مونږ شروع کړو داسې وخت په وخت زنانه چې دي هغه په الیکشنو باندې الیکشنې کړي دي او هغې چې دی یو خپل ځان شته کړی دی. د دې سره سره که مونږ وګورو چې په پارلمان کې د ښځو کردار څه پاتې شوی دی نو هغه هم تاسو وګورئ چې په پارلمان کې د زنانو کردار چې دی نظریاتي سیاست چې دی نو دا هم ډېره کلیر خبره ده او د عوامي نیشنل ګوند زنانه چې کومې دي چې کوم د خدای خدمتګار تحریک په کورونو کې لوی شوي دي کوم چې د باچا خان بابا
د عدم تشدد د فلسفي بچي دي نو اغه ته زما په خیال داسې ضرورت نه چې سړی به بیا غي ته خبره کوي چې ته چرته ځې نو ته به دا خبرو کی ځکه چې هغه په کم کور کې پیدا شوی ده هغه په کم کور کې لوی شوی ده یا د هغه په کم کور کې د کم سړی سره ژوند دی نو هغه په دې خبره پوی ده چې زما د پارټي نظریه څه ده زما د بابا فلسفه سوا او زما د مشرانو فلسفه سدا نو دا کریډیټ هم تاسو ګورئ چې دا زمونږ د دې باچا خان بابا تحریک دا غوی چې کوم سټرګل وغې ته ځي بیا که مونږ په دې سختو حالاتو کې ظاهره خبره ده چې مونږ اوس په کم حالاتو کې ژوند کوو نو پښتونخوا چې ده دا فرنٹ لاین دی په دې کې ډېر سخت حالات په مونږ باندې راغلي دي زمونږ مشرانو باندې نو د ټولو نه زیات چې کوم قربانۍ دي نو هغه ټولو ته پته ده چې دا سره جنډه چې ده دا داسې نه ده سره شوی دا په وینو دا د پښتنو دا د بابړي هغه شهیدان چې دا جنډه چې دی دا په وینو کې سره شوه نو د دې دا رنګ سور شو نو دا د قربانۍ پارټي ده دا د شهیدانو پارټي ده او پښتو کې او شعر زه همیشه ویم چې شهیده خور دې په ګولو سوري چټر نه قربان چې پیسونه دانګېدلې هغه سر نه قربان خدای سپرلې کې چې دا سری وینې ګلونه شي بیا خدای سپرلې کې چې دا سری وینې ګلونه شي بیا د خویندو میندو لپټې سره نشانونه شي بیا نو دا هغه پارټي ده چې د اول نوالې کې مونږ د باچا خان بابا د جیلونو ذکر کوو مونږ د ولی خان بابا ذکر کوو مونږ د خپل مشر اسفندیار خان چې کمی سختی دي نو دې سره سره بیا تاسو ګورئ چې مونږ بیا کله فرنٹ لائن صوبہ یو او د تر هغه ریخ کاریو نو بیا هم په دې صوبہ کې چې د ټارګټ شوی عوامي نیشنل ګوند دی او ځکه چې عوامي نیشنل پارټي چې دا د دې صوبہ واکمن ده او هغه خوګمن ده کله چې په کور کې وي په چا باندې تکلیف نو هغه د کور مالکان اول اواز کوي نو بیا نور خلک کوي نو مونږ د دې خاورې واکمن یو مونږ ته خپل مشرانو دا خاوره داسې نه ده چې صرف ځوانانو ته زمونږ مشرانو ته زمونږ خویندې چې کومې ناستې دي نو په مونږ باندې دا فرض دی او بیا مونږ کتلی دي چې کله آی ډی پیز وو کله چې زمونږ په دې ملک کې زمونږ خپل پښتانه زمونږ رونه زمونږ خویندې آی ډی پیز په شکل کې راووته او په مردان کې په چارسده کې په پېښور کې کوم کیمپونه ولګېده نو ما هلته کې دا کتلې وه چې مونږ په دې باچا خان مرکز کې ناستو مونږ به کیمپ جوړ کړی او خپل هغه به هم کولو چې څومره څه به راتلل نو هغه به مونږ د زنانو دپاره ځکه چې د سړو دپاره به کېده خو د زنانو چې د هغوی کوم بنیادي ضروریاتو د هغوی دپاره به مونږ شیوس راټولولو نو کله به چې مونږ تلو او مونږ به هغه کیمپونو کې زنانو سره خبرې اترې کولې نو ماته یاد دي چې د وزیرستان دا زنانا زمونږ دا ټولې خویندې به په دغه جون جولای کې ډېر سخت وخت و چې په جون جولای کې پښتنې خویندې په ټینټونو کې اوسېدې تاسو اندازه ولګوئ چې د دغه تر هغرې نو ما کتلی دي چې پښتنې ښځې چې کمې دي پښتنې مشرانې چې کمې دي نو هغوی هر رنګې سخته تېروي خو که کله هغه د خپل کور نه بې کوره کې نو زما په خیال چې د دې نه سخت وخت د پښتنې ښځې دپاره نه چې هغه د خپل کور نه وځي او هغه یو ټینټ کې اوسیږي نو دا ډېر سخت وخت و خو چې کله به بیا مونږ د هغې نه تپوس وکړو چې تاسو څه وایې لکه تاسو خپل کورونو ته به ځئ تاسو بچي د چا نشته د چا خاوندان شهیدان شوي وو نو تاسو څه غواړئ نو هغوی به مونږ ته وایي چې مونږ په دې حالاتو کې هم خوشحاله یو مونږ په دې حالاتو کې هم ژوند کوو خو مونږ دا وایو چې تاسو زمونږ په دې خاوره باندې امن د پاره خپل کردار ولوبوي زمونږ بچی شهیدان شو هلته کې ښځې کونډې شوې ښځې بورې شوې هلته کې جینکې یتیمانې شوې خو هغوی بیا هم دا خبره کوله چې د امن راوستو دپاره مونږ ته دا تکلیف چې دی دا مونږ تېرو ځکه زه وایم چې د ښځو کردار چې دی د عدم تشدد فلسفه چې کله د باچا خان بابا ده نو تشدد او عدم تشدد نو عدم تشدد چې کم دی نو هغه زنانو چې دی دغه خپل کړی نو دا زما په خیال د زنانو د پاره زمونږ د پاره د ویاړ خبره ده چې زمونږ پښتنې خویندې چې کمی دي او دا ځکه چې مونږ ته په دې پارټۍ کې دا تربیت راکړی شوی دی زمونږ دا پویه دا مونږ چې په کومو کورونو کې لوی شوي نو مونږ دا زده کړه کړې ده دې سره که مونږ وګورو چې دلته کې ډېر داسې مشرانې داسې زمونږ ظاهره خبره ده چې په هر وخت کې چې کوم ریاست جبر دی کوم ظلم دی نو هغه په هر وخت کې زمونږ پښتنو ته زمونږ مشرانو زمونږ ټولو چې دی نو هغه تیر کړی دی نو زه دا وایم چې لکه مونږ کوشش دا پکار دی څنګه چې نن دا غونډه وشوه داسې غونډې چې څومره زیاتې کېږي مونږ پښتانه یو داسې قوم یو ظاهره خبره ده چې مونږ
لستل لګ ډیر کم کو او کوشش دا پکار دی چې مونږه هغه ټول سټرګل چې کوم بچا خان بابا کړو هغه سټرګل هغه تحریک چې کوم ولی خان بابا بیا هغه ټول سیاست ظاهره دی چې هغه د هغه سیاسي پوهې چې د نو هغه په ملک کې او په انټرنیشنل لیول منل شوی دی دې سره بیا کومګه د تعلیم خبرو کو بیا د خپل حکومت خبرو کو چې کله بیا په حکومت کې راغو نو په هغه کې تاسو وګورئ چې مونږه داسې خبره نه ده شوی چې ګنیره ترکیب کېده او په هغه کې به د زنانو چرته چې د زنانو د جنکو یو سکول چې دی هغه به په بمونو والوتنو هلته کې به بیا مونږه 15 سکولونه جوړ کړي دي دغه شان که د یونیورسټو خبره وکړو دغه شان که مونږه د باچا خان بابا د روزګار سکیم خبره کوله نو په هغې کې د زنانو دپاره باقاعده هغه تقسیم شوی و چې تاسو زنانه به د بلاسو چې کوم زمونږه خپل روزګار سکیم و په هغې کې به تاسو قرضې لی او په هغې باندې به هېڅ قسم سود نه نو په هر ځای کې د زنانو چې دی هغه خیال ساتل د هغوی انکریج کول هغوی ته عزت ورکول دا زما په خیال کې څوک زده کوي نو دا د عوامي نیشنل ګوند نه د هغوی مشرانو نه او زموږ چې کوم ټول پښتنې خویندې په دې پارټۍ کې دي د هغوی نه دې خلک زده کړه وکړي او زه په دې خبره ډېر ویاړ کوم چې زه خپله یو مختصر ځکه چې په دې سیاست کې زه همیشه یو خبره کوم چې ما داسې ظاهره د کور کې مې یو سیاسي هغه و خو چې کله زه بیا په دې مرکز ته راتګ زما شروع شو د 2004 خبره به کوم چې کله زه ما په خپله سبق وی سټوډنټ وم او په سیاست کې مې چې کله ما سیاست مطلب اکټیو سیاست چې څه ته وایي چې کله ته راځې او اکټیو سیاست کې نو جلسې جلوسونو ته مې چې کله راتګ شروع کړو نو دا هم لکه ډېره هغه خبره چې په داسې وخت کې چې بیا یو جلسې ته ځي نو چې زه به کله یو جلسې ته لاړم او زه به یوازې وم نو ټول خلک به ډېر زموږه رفاقت شاه باچا دو ناستې زه یو ورځ د پلوسې طرف ته یو هغه ته تللی وم ټول سپین روبي مشران ناست وو او هغوی ډېر حیران وو چې لکه دا راغلې ده په دې دومره هغه کې دا یوه کسه راغلې ده او بیا چې ما کله هلته کې تقریر کولو زما والد صاحب د خدای وبخي ما چې کله په لومړي ځل تقریر کولو نو زما والد صاحب ناست وو د کور سپورټ چې دی دا هم ډېر زیات ضروري چې کله ستا پلار ستا وروڼه موږ د پښتنو معاشره ده چې دا تا سره وي نو چې ما کله هغه تقریر کولو نو زما والد صاحب د خدای وبخي هغه وایي چې ما وایي چې پته نشته لکه دا اوس دومره ډېر سړي ناست دي او دا زما عمر هم ظاهره ده چې سټوډنټ یې بنده نو هغه ډېر زما والد صاحب داسې لږ وارخطا غونده کې شو چې دا به څه وایي هغه الله تعالی یو هغې چې ما کله خبرې وکړي نو چې کور ته راغی نو زما مور ته وایي چې دا به کوي سیاست نو زما مور ورته چې عجیبه خبره ده لکه دا اوس جینۍ ده دې عمر کې ته دې ته هغه ورته وایي چې بس ما وایي چې دا به سیاست کوي او ما د دې خبرې چې واورېدې نو زه پوه شوم چې دا سیاست کولی شي نو ما دپاره دا هم ډېره د فخر خبره وای چې پلار مخامخ تا ته ناست دي او د دنیا مشران او بیا کې ډېر داسې مشران وو چې هغوی ما سره رابطه کوله وی به چې جلسې نو ته به بچی خامخا راځي ته به زموږ جلسې له راځې نو دا هم یو ډېر هغه خبرې چې دې مشرانو دا شی اکسپټ کړی وو دې سره بیا چې ما کله الیکشن کولو زه به مرکز ته تلم راتلم نو مشران به راتلل نو زه به په دې آفس کې چې ناست وم نه دې مشرانو به اکثر راغل نو وی به چې د دې ډېر زیات خیال ساتي دا داسې راځي لکه یو سرکاري نوکر چې سحر راځي او ماښام ځي لکه دا مرکز داسې لګي لکه سرکاري کس چې دفتر ته ځي راځي نو هغه مشرانو مرسته ما سره وه د مشرانو چې کوم زده کړه وه هغه ما کافي کړې وه نو بیا چې کله ما الیکشن کولو ما د ډسټرک الیکشن د ټول ناول کړی نو په هغه الیکشن کې چې زه ودرېدم نو ظاهره خبره ده چې الیکشن بنده کوي نو وال چاکینګ به هم کېدو اخبار کې به هم راتلل نو ډېر داسې خلک وو چې هغوی به وایي چې دا وګوره دا خو لکه جینۍ نوم چې دی ډېرو به داسې وو چې زموږ فیملي کې زما رشته دارو ته به وایي چې دا دې خو نوم چې دی ستاسو د دې ترلور نوم چې دی دا په دیوال لیکلی شوی دی لکه دی به ته یو هغه ورکولو چې دا ظاهره د پښتنو کې خو دا شی نو هغوی به ورته وایي چې نوم یې شته نو نوم یې لیکلی دی که نه بې نومه خو نه ده اوس یو ښځه چې پیدا شي یو جینۍ چې پیدا شي خو د هغوی نوم یې که نه بغیر نومه خو نه ده پیدا بیا به که چې اخبار کې هم تصویر وکتو نو هغه خلک چې سیاسي پوهه نه وه او بهر خلک وو نو ظاهره خبره ده چې په زنانه به تنقید کېدو ډېرې داسې ښځې وي چې کله به چېرته زه څه پروګرام ته لاړم او څه اورګنایزیشن پروګرام ده ما ته وایي چې خط سیاست کې نو ما به ورته چې وایي چې ډېر په کم عمر کې دی نه ده شروع کړي سیاست خو چې خلک کوي نو لکه ښه مطلب هغه شي نو مطلب دا خبرې وي چې دا به مونږ اورېدې دا مطلب تنقیدونه به هم کېده بیا داسې وخت راغی چې کله بیا ما کار شروع کړو ما ته یاد دي چې په دې نوخار کې یو پل وو نو هغه پل چې دی هغې باندې به زنانه خوړو
نو هغه باندې به زنانه تیرې دي خپل چا مور د چا سخر کوته نو هغه خوړ کې پول نو هغه خزي به تیرې دي نو ابلوندې خوشتې وي نو هغه به بیا غلار پرې خو نو هغه به بیا په بازارونو باندې تلی سی یو ګنټه لار وا نو هغه پرويز خټک هغه وخت کې منیسټر نو هغه ته دا سړی لاړه چې راک تاسو دا پول جوړ کو نو دی باندې به زموږ دي زنانه ته نو هغه پرويز خټک سیب د هغه زینه 300 وټونه غشتي ځکه چلته ټول دا نیشلیانو خدای خدمتگار نو پرویز خټک ډیر سخت سړی دی تاسو به داغه دا خبرې اورئ نو هغه وته وی چې په 300 وټونو خو پل نه جوړیږي لکه تاسو 300 وټونه راکړي دي په دې ځکه تاسو څنګه پل بیا حیدر خان سره دی خدای ډیر خو کې او حیدر خان چې کم نوم په خپل وخت کې هغه کړی دی نو اوس هم ورپسې خلک ارمان کوي نو چې ما حیدر خان ته خبر وکړو نو هغه وی چې ښه دا خبره ده نو موږ درې میاشتې په هغې سټرګل وکړو هغه پل چې کله جوړ شو نو هغه زنانه چې کومې په کورونو کې وي او ما له سړو جلسه وکړه نو زنانه وایي چې نه دا به تاسو موږ له کورونو ته راولئ چې دا خو دې زموږ دپاره ځکه چې موږ به تلونو زموږ دپاره د هغه خبره وه نو لکه هغوی په دې شي باندې به بیا به چې هغې راتلې وي بیا چې واقعیا خلک وایي چې که د زلمو نه پوره نه شوه فخر افغان جنکۍ به دې ګټي نه نو زه دا وایم چې د زلمو نه بالکل یوازې نه ده پوره دا زلمی چې موږ نن ګورو دا زموږ زلمی زموږ رونه د دې په دې ترکه کې په دې سیاست کې په راتلونکي وخت کې ډیر مهم رول دی خو دا زلمی زویم چې دا غي نواکي واځي پوره نه ده دا خويندې زموږ ټولې مشرانې چې سو پوري نه نو دا ډیر اګرانی دا خبره ما ډیر زیاتې کې او دا موکراته دا سیمه لو ده چې هغه بندوي چې څومره زله ګیم ځکه چې په دې دغه کې چې بنده ډیر وخت تیر شي نو هغه کوشش دی چې څومره خبرې وکم ناکامې دي نو واقعي چې ډیر زیات خبرې ډیر سټرګلی او د مشرانو چې کوم مرسته وا زویم چې کزنن دلته ولاړې یا ما باندې پاټې دا اعتماد کړی دی که زه په اسمبلی کې ناست یم زه د اسمبلی نه بهر یم نو زما په خیال چې دا ټول د مشرانو هغه مرسته وه ما سره د هغوی چې کوم ځکه چې زه به خپلو ملګرو سره کېناستم نو ما به چې خبرې کولې نو ما ته به هغه ډېرې داسې لګېدې چې دا خو داسې وړې وړې ماشومانو خبرې کوي نو ما ته به میاسه بي چې او ته د وخت نه مخکې دومره میچور شي چې ستا ناسته پاسته زموږ سره شوه نو ته ځکه ډېره زیاته پخه شوې نو ځکه ته دا خبرې تا ته اوس داسې ښکاري نو واقعي چې دا د مشرانو مرسته وه الیکشنو حوالې سره ظاهره خبره دا زموږ پارټي ده لکه دا خو په خامخا مونږ کوو دا خو زموږ کار دی په ګلګت بلتستان کې الیکشنو او زما والد سه په ICU کې وو او هغه په کوما کې وو برین هیمریج وته شوی نو هغه په کوما کې پروت نو ما ته میاسې د ټلیفون وکړو چې ګلګت بلتستان ته تلل دي ولته الیکشن دی دا ما ورته وی چې ټیک ده ظاهره ده چې ما به پاټې ته ځکه انکار نه شو کولی چې ما په خاندان کې ودونه او هغه پریښی دي خو ما پاټې ته چېرته انکار ځکه نه کولی چې ما دا زما فرض دی نو ما ته کور کې مور وی چې ته خو ځې ته چې کوم ځای ته ځې هلته خو به موبایل هم کار نه کوي نو که ستا دا والد صاحب خدای مکه نه وي نو بیا به لکه موږ تا سره به څنګه رابطه کوو نو ظاهره خبره ده چې پلار یو بیا داسې سخت وخت راشي نو ما ورته وی چې لکه زه هم غلی شوم نو ما میاسب د ټلیفون کو ما چې میاسب لکه دا ما ته وی چې او دا خبره ټیک ده خو لکه بیا ما زین کې دا چې میاسب درته وی چې ټلیفونونه خوشته کار کوي نو ما یک دم ورته وی چې ټلیفون لکه زه بیا وروسته مې دا سوچ کولو چې لکه دا هم پلار وو لکه د پلار د پاره ما دا خبره کوله چې لکه ټلیفون شته خدای مکه که سوشي نو تاسو ما ته ټلیفون کولی شي خو ما وی چې دلته به زم ځکه چې دا زما ډیوټي ده نو ستاسو د ټولو ډیره زیاته مننه اجاز صاحب ستاسو سهیل صاحب ستاسو ټولو نه موږ زده کړه کړې ده وکارلی شاه صاحب ستاسو چې کوم دا کتاب دی دا ما لوستلم دی او زه ډیر ویاړ کوم چې ستاسو غوندې خلک ستاسو بچی دلته ناست دي لکه داسې غوندې خلک موږ سره شته او دا زموږ د پاره خوشکسمتي ده چې موږ له دا هر څه اویلیبل دي لکه تاسو په یو فون کال باندې تاسو د اسلام آباد نه خپل هر څه پرېږدي او تاسو راځي نو ستاسو چې موږ څومره شکریا ادا کو کومه دا زموږ ټولې ناست دي مشرانې چې کوم شاهده بیبي ده شازیه بیبي ده زموږ خدیجه ټولې چې کومې مشرانې نازیه بیبي ده یاسمین بیبي ناسته ده او ډیر سټرګل دي دا واقعي چې په اوس موږ په لکه مروت کې وکړو چې کومه ستړي کوم هغه زما په خیال په دغه حالاتو کې زنانه چې کومې دي چې دغه سټرګل دې کړی دی نو د انسان زړه خوشاله شي چې واقعي د بابا پیروکار صرف داسې نه دي چې سړی پیروکار دي ښځې هم چې دي نو دا پیروکار دي ستاسو د ټولو ډیره زیاته مننه په آخر کې یو شعر وي ارمان ارمان دی چې د دې وطن ملال لونه ارمان ارمان دی چې د دې وطن ملال لونه پښتو کوي خو لپټې ورته په سر نه کې څوک او مړې شي ښخه مړې شي چې خخې د ګمنامو شهیدانو په شان خورې پسلی د جنډې عمر صادر نه کیسوک ډېره مننه